ما جاء في السورة. وبه قال حدثنا أحمد بن وليد قال حدثنا روح بن عباد قال حدثنا ابن جريج قال حدثني أبو الزبير عن جابر رضي الله تعالى عنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن السورة في البيت ونهى أن يصنع ذلك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. سورة تصویر جوړول پکور کې لباس تعلق ته اکثر دا تصویر خلق په جامو جوړای په پردو یې جوړای پردې په دیوالونو باندې ځای ځکه راوړل نو عن سورة في البيت سمعنا اتخاذ السورة مضاف مقدر جوړول د سورة یا ادخالها في البيت الذين منع کړی ونهى أن يصنع ذلك او د دې نه منع کړی دا ان یصنع ذلك چې دا دې جوړ شي. ولې تاسو ته ما ویلو که تاسو خیالي مې که زوزیل وي لکه بوتو هغې سوري او که غیر زویل وي ځکه نبي علیه السلام مبارک په هغه پرده باندې ممانعت کړی و چې په دروازه لګېدلې وه صورت و پکې عایشې صدیقې چې ویلرې چې په کومه پرده باندې تصویر و په هغې یې غوسه کړې وه ویلرې کې او غیر زویل دی نو دا صورت مکمل حرام دی. تصویر دې کې ما تاسو ته خبره خلاصه کړې ده ویلې مې دي درته مخکې که دا تصویر په کیمره جوړ شي او که په ګوتو باندې جوړ شي دا ورسره پسې شه. علي ابو داود او نسایي کې دی دا ابو طلحه په ترمذي کې دی دا عایشې بخاري مسلم کې دی دا ابو هريره ترمذي کې دی دا ایوب انصاري طبراني معجم كبير كده والفسيح جابر رضي الله تعالى عنه حديث حسن صحيح وبه قال حدثنا اسحاق بن موسى الانصاري قال حدثنا حدثنا مالك عن ابي النضر عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة انه دخل على ابي طلحه الانصاري رضي الله تعالى عنه فوجد عبد سهل بن حنيف رضي الله تعالى عنه قال فدعا ابو طلحه رضي الله عنه ينزل كلنك نمتا یو صادر نمت کې د پاسه په خلک کینی قالی په وته وایو یا درې تحت ولان ده یا دې کشي کې لري کې وې باسي صاحب وته وې متى انزعه قال ان فيها تصاوير وقال فيه النبي صلى الله عليه وسلم قد علمت الذي قد علمت ما موصول له قال سأل اولم يقل الا ما كان رقما في صوبه رقما يوداغي فصوبك رقم دو معنی دي یودا چې د غیر دي روحي او یادا اذا سره کوټه مستوي چې پته نه لګي قال بلا ولكنه زمانه پر دام اطيب ده چې زړه سردان للباب کې دا اسه معمولی داغي دا مم نه پکا دا مم نه خو نور تفصیل د تصویر مې درته ویل دي شابه. هذا حديث حسن کوم یو خبره تکوم چې د امام مالک سے په سایدار حرام دي چې کوم له سوري وي سوري ټول په پیژنې کنه او غیر سایدار چې په ټوکړه لګېدلي یا په کاغذ باندې مالک صاحب هغې ته جایز وایي او یو مسله څټلو ته حرام وایي او ما تاسو ته وایي په مالک مې رد درته وکړو چې هغه تصویر چې دا په دغه باندې و په پرده د عایشې صدیقې و او غیر سایدار او رسول الله مبارک په انکار کړی و. شابه. باب ما جاء في المصورين. او بنده د مصورین مطلقا دی که نه لیکن د سایدار او د غیر سایدار تخصیص چېرته نشته. شابه جان. به قال حدثنا قتيبة قال حدثنا حماد بن زيد عن ايوب عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم من صور صورة هغه چې کوم دی روح ني ابته وباسو هغه وجه سره ځکه هغه کې علت راغلي دي چې قیامت پر ورځ الله او چې روح پکې پوکا او دوی پکې استثناء راغلي دا چې وي که خامخا تصویر جوړه د شجرې جوړ کا د اونې ګټي او ما فرض د تقولو کې تاسو یې یاد لرئ خبره ما ویل دي اصل اونه دا غي کارل ستا په اختیار کې او عموما نتیجه به مرتب کیږي امستا لاس کې دا ټیک ده چې خدای پاک کو نظرونه جوړوي او په عورت کې عموما دا هغه اسباب دي چې نتیجه په عام مرتب کیږي غیر جوړول به څه جوړای نه جوړول شي ستا په اختیار کې دي او په خلاف د انسان نه د روح نه ستا په اختیار کې نه
वादस्त इख्तियार करे वो आगाज पे नतीजा मुरतब न रकम जित बूढ़ी करे वो आगाज होने की माफ के मौलाना से حتى ينفخ فيها يعني الروح وليس بنافخ فيها ونستمع الى حديث قوم يفرون ودي وتقوى جديد ووعدوا لشفاء وبذلك الزكاة يوم القيامة شابه وفي لا تعجب بالمحال حتى ينفخ فيها لنم الذي الروح ماله بيجي شابه وفي ذلك عن عبد الله بن مسعود وابي هريره وابي جحيفه وعائشه بن عمر رضي الله تعالى عنهم عبد الله بن مسعود بخاري مسلم كده الفاظ ذات اشد الناس عذابا يوم القيامه المصور وذا ابو هريره مسند احمد وبخاري مسلم كده نمو باسه تصویرونه وخلي میدا ختم کې ګناه د مولانا صاحب صح حرام دي حرام دا ابو هريره مسند احمد بخاري مسلم کې دا ابو جحیفه بخاري کې عائشہ و ابن عمر بخاری مسلم دواړو کې حدیث ابن عباس حدیث حسن و صحیح باو ما جاء فی الخزان دا باب لباس کې ولې راو څنګه لباس د زینت تبارای څنګه دا خلق کې وخت توري دام د زینت تبارای اذا ستوي لا تسبيكا ما يغير شيب الرأس واللحية ما يغير شيب الرأس واللحية اذا جري او دستر اغا سپینوال ختمه اغی تا خضاب ویلی کیگی ما یغیر شیب الرأس واللحیا خضاب و دوئی اس مولانا سیبزان بفکوی کے پدے چه طور خالص خضاب دا مکمل ممنوع و حرام دی خالص طور خضاب سر جائز دی زیارم جائز دی او خالص نه کوي کچرت نکریزو سره تورا واسمه او ځای کې کله نکریزو هغه سروال لکم کې نو دا بیا جایز دی سواد خالص اوس براشي مولانا صاحب حدیث وایي د پکې یو څو خبرې کوم شبان قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ابو عمارة عن عمر بن ابي سلمة عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه ابن ابي سلمة عمر ده لك عمر دي او سيد الدعام قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رسول الله مبارك ربيب لي غيروا الشيبة اسمن ويختبى ذلك ولا تشبهوا باليهود يهوديان سره تشبيه مكوي مدينه ظاهر كده معجمي کې دورو لمشي نا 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 دا سنا بل ذکر ازي چې وتنبوا السواد ذکر نشته بل ذکر زيادة ثقة حجتوي غيروا الشيبة ولا تشبهوا لا تتشبهوا باليهود اغيث بنا اغينس الاخراج كي تظهر كي شيء تشبيه ختم شيء او ده جابر حديث ده جابر ما سوا ده بخاري نه ټولو کې ده ما سوا ده بخاري ترمذي نه ټولو کې ده جابر روایت هغه کتاب الفاظ ده ما کې ده تسینکوي چې وجه تنبو السوادا نه دغه وته ده جابر دا نسائی کې ده دا سره نسایشتا دیر وته دا جابر دا روایت کې وجه تنبو السوادا دا په نسائی کې ده وردا سره لیکا ابن عباس مشهور روایت نوټه کې یو بډې او تو حدیث درته وې ما ابن عباس حدیث ته مرفوع ده قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يكون قوما يخضبون في آخر الزمان بالسواد يخضبون خضب يخضبون يخضبون الشيب يخضبون في آخر الزمان يكون قوم يخضبون في آخر الزمان بالسواد آخر زمانه کے طور رنگ بپورے کئی كحواصل الحمام پشان دا مارے دا کمتر پشان دے کمتر مارے کستاز اکیانی دو رہی كحواصل الحمام پشان دا جرجورو حواصل الحمام لا يريحون رائحة الجنة لا يريحون رائحة الجنة درس برصة
وعید پیرانی ابن عباس روایت کر ابو داود کی تاثر اختار رواه ابو داود قال ابن عباس سوي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يكون قوم يخزبون بالسواد قوم يخزبون في آخر الزمان بالسواد بدون رنگ كحواسل الحمام لا يريحون رائحة الجنة دا ابن عباس تے او مولانا صاحب دا پا ابو داود کے لئے بڑے ملکا دا ابو الدرداء روایت تے مرفوع دے قال ابو الدرداء سوئی قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من خذب بالسواد سود الله وجهه يوم القيامة یا دا حکایت تے یا خیرت اگورے خودے مختور کی سود خیرت کی لیشی او پیشن گویم کی لیشی من خذب بالسواد سود الله وجهه يوم القيامة طبرانی موجب کبیر کے دے طبرانی موجب کبیر کے دے او دے ابن عباس یو بل روایت اب دے ابن سر نوٹ کا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مرفوع دے يكون قوم يخذبون بالسواد لك فرق دے الفاظ کے لا يجدون ريح الجنة لا يجدون ريح الجنة لو نووی لکلی دی شارح دا مسلم چه طور رنگ مکروح تحریمی دی پنیز دا ائمہ اربعہ بعد سلف مکی سا رخصت ورکڑی دی خواہا کمزور دی صرف داری کی زمون او دا جابر بن روایت میں رہتا ہو کہ اجتنبو السواد نسائی کے یو خبر دا یو سیکنڈ یو بل حدیث سے کمزور دا سلام نکا اب بعض سلف دین استدلال کہے بے ابن ماجہ کے ان احسن مختضبتم به ان احسن مختضبتم خواہ جتاسو پہ خضاب مگے السواد ان احسن مختضبتم به السواد ارغب لنسائكم فيكم ارغب لنسائكم فيكم تاسو خزی بتاسو کے رغبت کے تو سپنگری بانے سوچ سکائی کہ گرے تو رہی تو خزی رغبتی وَأَهْيَبُ لَكُمْ فِي صُدُورِ عَدُوِّكُمْ سپنگری نے سکنے یلی کہ أَهْيَبُ لَكُمْ فِي صُدُورِ عَدُوِّكُمْ دا پہ ابن ماجہ کی دے ضعیف روایت دے علماء تدرے کسان مستثناء کری کہ تو رنگ مگریش یو آغا چی جہاد کئی مجاہدی جہاد ددی دی آغا صرف دے دفار کئی کہ دد زوانی کارشی کی دشمنو یری اور دویم اغا انسان چے آغا خدا کئی وعدہ کئی سو خدا نور کئی اور دریم اغا انسان چے علیف وی عمر کمی ہو دا وقت نمخ کے وقت سپن چھوی دا دریت مستثناء کئی دو سال پسیش مولانا چونکہ دے زمانے کے وہ یہودیان و سرسل تشبیح در آدھی تو کسپینی گیری پریدے نو خیر دے بل روایت کے دا اشتر سپین والی فضیلت ہاں ابراہیم علیہ السلام نے گیرا سپین اشباہ وی رب ما ہاں وقارن وی رب زدنی وقارا دو سال تنبیہ پا نسائی کے لئے ابن عباس ابو داود نسائی دواروں کے لئے جابر باسباد بخاری نے ٹولو کے لئے دا ابو ذر پا ترمیزی کے لئے دا انس و دا ابو رمسا دوارا مستد احمد کی لئے جہدما اے سمی پا مجمع الزوائد کے لئے ابو الطفیل مستد بزار کے لئے جابر ابن سمورہ اور جو حیفہ دوارا شمائلو کی لئے
دوار شمائل کی عائشہ رضی اللہ معلوم ابن عمر نسائی کرے اور مسئلہ وحديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه حديث حسن صحيح وقد روي من غير وجه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم. وبه قال حدثنا سويد بن نصر قال حدثنا ابن المبارك عن الأجلح عن عبد الله بن بريدة عن أبي الأسود عن أبي ذر رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن أحسن ما بين به الشيب بسببه الشيب الحناء والكتم حناء نکوی دیتا ہوئے او کتم ستوی لکیگی واسمیتا كل هذا مجموعة ومجموعة خير دي هذا حديث حسن صحيح وابي الاسود الديلي واسمه ظالم بن عمرو بن سفيان صدق فاضل او ده مخضرمين من دي وما جاء في الجمة واتخاذ الشعر اي شعب سيها قال حدثنا حميد بن مسعود قال حدثنا عبد الوهاب قال من مناسبات هذا جسم لباس دي نه قرآن کے اللہ وہی ولا تزين ده بعد في كم سيد استعمالي کے غلط بہت سارا ذکر کا شعب شعب انس رضي الله تعالى عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه واله وسلم رمضان ليس بالطويل ولا بالقصير حسن الجسم اصفر اللون وكان شعره ليس بجعد ولا كتاسو تقولما يو دو سوال على سبيل الترديد شمائل نمروري خان دو سوال على سبيل الترديد الف او ب يو بكل دي دو سوال شمائل نمروري لما كده في الباب عن عائشة والبراء وابي هريرة وابن عباس وابي سعيد ووائل بن حجر وجابر وام هانئ رضي الله تعالى عنهم عائشة بخاري مسلم كده البراء بخاري مسلم كده ابو هريرة ابو داود كده ابن عباس البخاري مسلم كده ابو سعيد ده معلوم وائل ابن حجر وجابر دور ابو داود نسائی كده ام هانئ ترمذي کے جی حديث انس رضي الله تعالى عنه حديث حسن غريب صحيح من هذا الوجه من حديث حميد بن متفرد کے حميد الطويل جو التوجيه عن الزناد عن هشام بن عروة عن أبي عائشة رضي الله تعالى عنها قالت كنت أغتسل أنا ورسول الله صلى الله عليه وسلم من الزناد ترشيب لكنا ثقة حافظ من إناء واحد وكان له شعر فوق الجمة ودون ما يبقى جمة وكل قصة عليه نفوق مانا بسكو زياد دا جمعنا دون كام دا وفرينا او بجمع ركوع على شيء او وفرنا بالشيء وقال نفوق وچد دا جمعنا اغين وچدو دون متجاوز دا وفرينا يعني لما وها هذا حديث حسن غريب صحيح من هذا الوجه وقد روي من ذلك اختلاف دا روايات اذا حضور پاک ويشتو مبارك وكي جوابنا من التكليف قصاص ويالي قالت كنت أغتسل أنا ورسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من إناء واحد ولم يذكر في هذا الحرف وكان له شعر فوق وهو ثقة حافظ باب ما جاء في النهي عن قصاص ويالي ده عبد الرحمن بن أبي الزناد تمام أحكران وليه دي إمام ترمذي ما هو ضعيف في اليوم ده هم استدلال كلام غير ممكن زي ما دار يا ابو جمعه ورد وتصيغ حافظ اليه وبه قال حدثنا ابي انا مجمد وما قد تزين بابون تبعا لوري عيسى بن يونس عن هشام عن الحسن عن عبد الله بن هشام بن حسان الازدي هشام بن حسان الازدي ثقة حسن بن يسار بصري ثقة شبه قال نهى رسول الله صلى الله عليه واله وسلم عن الترجل الا بالباب مگر کلا کوا ہمیشہ دا جو گمند پجیب جو دے مار گلا کہ کشا کوشو کشا دا بکوا بدیخ کاری سڑی نو نهی دا تنزیح دا پارا شابت يوم قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد عن هشام نحوه هذا حديث حسن صحيح وفي الباب عن انس رضي الله تعالى عنه شمائل كده باب ما جاء في الاكتحال وبه قال حدثنا التزين بابون للتقليد قال حدثنا محمد بن عبيد الزعيم عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم ان النبي صلى الله عليه واله وسلم قال اكتحلوا بالاثم فإن سرب خضرا جري وزعم ان النبي صلى الله عليه وسلم كانت له مقبلة يفتح وثلاثة في هذه وكلا من اكتحل فليوتر دا مانا میں کھڑے ہو یو کدرے بل کدرے سب مجموعات رہی آدھے یو کے دو بل کی یو لیکن دا دلینا معلوم شوا
وبه قال حدثنا علي بن حجر ومحمد بن يحيى قال حدثنا يزيد بن هارون عن عباد بن منصور نحوه. وفي الباب عن جابر بن عمر دعا شمائل كريجي حديث ابن عباس رضي الله تعالى عنهما حديث حسن لا نعرفه على هذا اللفظ الا من حديث عباد بن منصور وقال من غير وجه عن النبي صلى الله عليه واله وسلم انه قال يعني 10 سنه کے عباد متفق په کتاب العلل کې متاثر وي چې بعض وخت به یو حدیث په نفسه مشهوري یو خاص سند کې با یو راوی وي نو خدا حدیث په نفسه مشهور دی رسول الله مبارک ها فانه يجر البصر ويثبت الشعر وما جاء في النهي عن اشتمال الصماء والحمال یو دا چې ځان نه صادر داسې درو کی چې لاسونه سپکه پټ شي ځان نه لکه ماشوم چې سړی انغړي انغار پاکه صوبه کې انغار او دویمه معنا دا و چې په یو طرف صادر واچي بل طرف یې بربندي او احتباب الصوب الواحد هغه ممدود چې اندامونه ښکاري به قال حدثنا قتيبة قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن عن سهيل بن ابي صالح عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه واله وسلم نهى عن لبستين الصماء وان يحتمي الرجل بثوب ليس على فرجه مكروه تنزيهي شو ځان مکمل بنکړ دې بلار دې خلق سره معانقات سلام کول پکار بلې لاسونو سړي اچار برابر یا مخه د بل شي د شدار په بچکه او کومه معنا چې بیا حرام ده او احتباب په یو صوبه کې په انداز ځنی حرام ده او په الباب عن علي مستدرک حاکم کې ابن عمر طبرانی موجب اوسط کې عائشہ ابن ماجه کې ابو سعید ما سے والا ترمذی نے ٹولو کے دے تو جابر ابو داؤد اور مسلم کے دے ابو امامہ راتنا معلومہ حديث ابي هريره رضي الله تعالى عنه حديث حسن صحيح وقد روي هذا من بين وجه عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه واله وسلم باب ما جاء في مواصله الشعر بيقول يقول ده انسان بسر کې نو دا کله سارو وی شار او حیوانات جائز دي یادې زمانه کې بعد خلک دا پی پکې دي بالکل جائز او دا انسان وی حرام دي چې انسان وی په وختو کې لګي انسان مقرب نے مبتدل میں ہدایت کے لیے ویلی دی داخل اتفاق اختل داجدارون ممنوع دی تقجا وبه قال حدثنا سويد قال حدثنا عبد الله بن مبارك عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهم ان النبي صلى الله عليه واله وسلم قال لعن الله الواسطة مسائل واسطه کاریګری ته مستوصله طلب دی کوي واشما افعال لګون کې دا وایي او مستوشمه چې څوک طلب کوي او عموما فلسه کې ویلسا د ځنې سر ته وایي دغه حضرت نشته چې بل ځای کې جایز دی دا عموما دلته خلک خال لګي شین خاله هذا حديث حسن صحيح وفي الباب عن ابن مسعود یا په دې اکثر د شین خال لګولي یا په تندي لګولي یا په مخ لګولي دا کیدنه بدیکاری شین خاله شیرته خدای شین خاله خدای مخ کېدا ابن عباس ټول کېږي عائشہ بخاری مسلم کېږي اسماء بخاری مسلم ابن ماجه کېږي او د معقل ابن يسار مسند احمد کېږي ابن عباس ابو داود کېږي او د معاویه بخاری کېږي شباب ما جاء في ركوب المياسر میسره د وسرتن ماخوذ دی الفراش المنتح اغا بستر چې خلق په پیګ دي قالیب شو درې شو کارپټ شو هغه ته ویل کېږي وسرتن په مال کاوه ته وایي وسرتن الفراش اغا چې بنده په پیګ دي په مال کې یقیني په ورپسې شاه وبه قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا علي بن مسلم قال حدثنا ابو اسحاق الشيباني عن اشعث بن ابي الشعثاء عن معاويه بن سويد بن مقارن عن البراء بن عازب رضي الله عنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ركوب المياسر او دا اوسم د استاد خیالي په دې سیټونو خلک کورونه لګي وزین د پاسه د موټرسایکل د پاسه ما به درې خمو جوړوله میسره الحمراء به وتوي او درې خمو استعمال هم ممنوع دي او که غیر درې خمو نو بیا کدا حیوانات او سرګونو نه جوړای نو دا د جبابره ولې قبر پکې راځي بیا تنزیه مکروه ده ورپسې شاه مسلم شریف کې دي
معاوية مستند أحمد كده تقلشا حديث البراء رضي الله تعالى حديث حسن صحيح وقد روى شعبة عن أشعث بن أبي الشعثاء نحوه في الحديث قصة لما جاء في فراش النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا علي بن مسلم عن هشام بن عروة عن أبي عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت إنما كان فراش رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الذي ينام عليه عدم حشولي بعض بیبیان ولدان وکړو عائشہ کرده ام سلمہ کرا غټاټ باندې صادرو چې وځي دوه برکاو با نو دا سو سرمن جاله خوب کوم دی او چې دنه د کجورو پانی وي پورا عجیب د دې د حضور پاک توازن معلومه شو ټول متوازن دین پیغمبر علیہ السلام دنیا ته به رحمت معلومه دنیا کې رحمت ظفر بس حفص ترمذی کے لیے جابر مسلم کے لیے باب ما جاء في القمص محمد بن حميد والفضل بن موسى وزيد بن حباب عن عبد المؤمن بن خالد عن عبد الله بن بريدة عبد المؤمن بن خالد مروزی مروی منصوب خلاف القياس دے پکرانا او حافظ ابن حجر ولا بأس به قالت كان أحب الثياب إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم القميص لکه د قمیص په ځای ساده نه استعمال کړي واغه ورزي کی او داخله کی بند کوله تصدر پکې خنازي ربط او تغلب ته ضرورت دي صادر خبر وضع کو لکلکتی سے اور بس اشاره انما نعرفه من حديث عبد المؤمن بن خالد وروى بعض هذا الحديث عن ابي تميمة عن عبد المؤمن بن خالد عن عبد الله بن بريدة عن ام سلمة رضي الله تعالى عنها امه زياد شو اما محكي امه نو سمعت محمد بن اسماعيل قال حديث ابن بريدة عن ام سلمة رضي الله عنها وانما يذكر فيه ابو تميمة عن الى عبد الله بن بريدة سمعت ام سلمة ثابت امه بكيري ابي قال حدثنا زياد بن ايوب قال حدثنا ابو تميمة يوزر مخ غالبا جدتير شوي او بيوتو دغا يحيى ابن واضح انصاري دام ویلو ثقه ویلي عبد الله بن بريدة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت كان احب الثياب الى رسول الله صلى الله عليه واله وسلم القميص وبه قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا الفضل بن موسى عبد المؤمن بن خالد عن عبد الله بن بريدة عن ام سلمة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت كان احب الثياب الى رسول الله صلى الله عليه واله وسلم القميص وبه قال حدثنا علي بن نصر بن علي الجهضمي قال حدثنا عبد الصمد بن عبد الوارث قال حدثنا شعبة عن الأعمش عن ابي صالح عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه واله وسلم اذا لبس قميصا بدا بميامنه وقد روى غيره وانما رفعه عبد الصمد وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد الحجاج الصواف البصري قال حدثنا معاذ بن هشام الدستوائي قال حدثني ابي عن بديل العقيلي هشام دستوائي مشهور محدث थे عن شاعر में हाउशब पे मुतफरिद कलाम में पकी करे عن اسماء بنت يزيد الصحابيه قالت كان كم رسول الله صلى الله عليه واله وسلم الى رسله بل لیکن راضی اسباب او پورے الکه جواب کو تھا تو یو قمیص تقیدی شفاء الاسطوری کو تو پوری بعض رسائل یا بعض علماء و جداد الکتب پوری او چې کله بنده کیدی نو را قمیص را کون شي نو بل ګمان پکړې درسته نو او په صحیح ابن حبان کې ابن عباس روایت ده وصحيح ابن حبان كده ابن عباس رضي الله عنه روايته الذي قميص متعلقة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يلبس قميصا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يلبس قميصا فوق الكعبين نوجته مستوى الكمين بأطراف أصابعه مستوى الكمين بأطراف أصابعه ومستدرك تحاكم كده وكانت كمه مع الأصابع
माल अस्वाबि'i और पसेशा ये बताहकीक कभी सुनो कया अल्लाह बड़ा अंदाजा ला हां وبه قال حدثنا سويد قال حدثنا عبد الله بن المبارك عن سعيد الجريري عن ابي نضرة عن ابي سعيد رضي الله تعالى عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه واله وسلم اذا استجد صوما لبس ثيابا جديدا نمبه ولا واقف تبنم کی عمامه دا یا قمیص تیار داده بیا ویل اللهم لك الحمد قول دخل شکر بادا انت كسوتني اسالك خيره وخير ما سمع له خيره سر اذا الله عبادت پکې وکړو خيره سر چې په ما باقي پاتې شي او خير ما سمع سر سره جوړيږي چې ګرمي دي خپل پیدا پشي او عورت په پړ شي واعوذ بك من شره کی عبادت پکې ونه شره عبادت ونه یا باقي پاتې نشي او شر ما صنع له سر کہ حال او باطل دفن کی او عورت په پټ نشي ها او بیا به غزور چاله ورکه خیراتی نو حدیث ډېر خبري معلومه شوې مسائل ته وباسا چې کله نوې جامه باندې راولي نو وایا الله په خوشالي بیا الله حمد ادا کا دوشو او درې مدوي الله د چتا وا توا واستو توفیق تارا کړی او سرورم بدوي چې اسالك خيره وخير ما صنع له واعوذ بك من شره وشر ما صنع له دا دعا به کې ورسره وردا منصور جامع نه واچو لیکن دا څونه قیمتي دعا ده مونږ نه وایو تاسو کوشش په خبره نو باندې بیا وسوي الحمد اللهم لك الحمد انت كسوتني اسالك خيره وخير ما صنع له واعوذ بك من شره وشر ما صنع له وربسيشا يودا آيات کے مداوائے اللهم لك الحمد انت كسوتني اللهم لك الحمد انت كسوتني اسالك من خيره وخير ما صنع له واعوذ بك من شره وشر ما صنع له تبع آيات کے ہاں وفي الباب عن عمر وابن عمر الترمذي كده ابن عمر نسائي ابن ماجه كده جي وبه قال حدثنا هشام بن يونس الكوفي قال حدثنا قاسم بن مالك المزني عن الجريري نحوه هذا حديث حسن باب ما جاء في لبس الجبة وبه قال حدثنا قال حدثنا وكيع قال حدثنا يونس بن ابي اسحاق عن الشافعي عن عروة بن المغيرة بن شعبة الزهري تابعين او ثقة راوي ها عن ابي ان النبي صلى الله عليه وسلم لبس جبة رومية بلد شاملة رسول بيدا دولنا هغه وخت شام د روم لاندې و شام د چانو هرقل چلاو نو په شام کې بیت المقدس کې دوه رکعات نفل کول کړي هغه لته دي نو دواړه صحیح دي صحیح قتل قومین دستوري تنگو شابه هذا حديث حسن صحيح وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ابي زائدة عن يحيى بن زكريا ابن ابي زائدة حسن بن عياش صدوق ابو اسحاق صوت سليمان ابن ابي سليمان يو ابو اسحاق السبيعي دا غنري غري سليمان ابن ابي سليمان ثقه شيباني دا عن الشعبي عن المغيرة بن شعبة رضي الله تعالى عنهم أهدى لحية الكلبي رضي الله تعالى عنه لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم خفين فلبسهما وقال إسرائيل عن جابر عن عامر وجبة فلبسهما حتى تفرقا دون استعمال پر جوش لے دلا لا يدري النبي صلى الله عليه وآله وسلم ذكي هما أم لا نکیسا دباغت وقت شوی او که اسی وچ شوی بعد وقت بی دباغت نوچ شی جابا هذا حديث حسن غريب وابو اسحاق الشيباني واسمه سليمان وابو ابي بكر بن عياش وما جاء في شد الاسنان لباس سره دیونا لباس دام یو تار ورواچی وروا مدغافون دا وبه قال حدثنا احمد بن مريم قال حدثنا علي بن هاشم بن البريد وابو علي بن هاشم بن البريد نمراري صدوق وحافظوی نسبت تشیع تکیگی ابو سعید صنعانی لدنم صلی محمد ابن میسر بلخی محمد ابن مسیسر بلخی دے ضعیف راوی دے خواہ
او مرجئون ضعيف راوي او مرجئون دي. ها عن عبد الرحمن بن طرفة عن عرفة أشهب جعفر بن حيان نمدي ودي بقولية مشهور دي ثقة. ها قال أصيب عبد الرحمن بن طرفة ثقة دور راوي النبي. عرفجاء بن سعد تميمي دي. عرفجاء بن سعد صحابي دي. ويصيب قريش وقود لما يوم الكلاب دا كلاب چې کوم ځای کې جنگ شوی د اوس او د خزرج معاصم او کلاب په جاهلیت کې نو فتخصت الفا پوزه میدان له جوړه کړ سپینو دا مطلب دې ښکاری کړ ورک تاسو کاریګر د سپینو درو پوزه را له جوړه کړ نو په تویا شو په ما نو حکومت د نظام ان اتخذ الفا من ذهب اذا سرو درو پوزه جوړه کړ وای دوی باندې کوي بیا مې د سرو درو جوړه کړه نو چې د سرو درو پوزه جوړول شي نو شد الاسنان په تار د سرو درو په طریقې ولا کولای شي. وګوره کله مسلې ته معلومه شي ښا یو دا ضرورت د وجه د سرو درو پوزه جوړول شي د سپینو جوړول شي او د ضرورت د وجه نه دا نور تارونه بوی کوي بغاخ کې نو د سرو درو په تار د خپل تړل شي. بعض خلک دا د غاښ نه د سرو درو پاڼه د حسن د پاره تاوي. اوه په دې افریقا کې دا ډېر لوی رواج دی مسوړه په دا د یو رواج دی چې حد کې تاسو ګورئ ښځو ته نو دا ښځو به خامخا یو غاښ او دوه غاښ د سرو زرو وي. دا یو رواج دی مستقبل یو دا رواج دی او یو دا رواج دی چې په دې مخ داغونه لګي ښځې او سړي یو شان دا نسب دا چې ماشوم پیدا شي ما تاسو ته کړی دا چې ماشوم پیدا شي چې ختنه کېږي دا قرانګي په دې مخ باندې داغونه نه په دې پوزه لګي په مخ نه دا د قومونو نخي دا چې درې کرخي وي دلته درې په پوزه دي دا چې دوی دا چې یې دا ابي خپل دیوال دي شابه جماعه. وبه قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا ربيع بن بدر ومحمد بن يزيد الواسطي عن ابي علي بن حجر ربيع بن بدر بصري متروك دي دا متروك دي. ها هذا حديث حسن انما وقد روى سلم بن زرير عن عبد الرحمن بن طرفة نحو حديث ابي الاشهب عن عبد الرحمن بن طرفة وقال ابن مالك سلم بن زرير ثقة دلته خدا موصول نه خو په نسائی کې دا موصول دی شابه. وزير الاصح وقد روي من غير واحد من اهل العلم انهم شدوا اسنانهم بالذهب وفي الحديث حجة لهم باب ما جاء في النهي عن جلود السباع. دا اهل الخيلاء أخيسر التشبيه خاندان شابه. قال حدثنا أبو قريب قال حدثنا ابن المبارك ومحمد بن بشر وعبد الله بن إسماعيل عن سعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن أبي المليح عن أبيه رضي الله تعالى عنهم أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم نهى عن جلود السباع أن تقتل شعره. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا سعيد عن قتادة عن أبي المليح عن أبيه رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم نهى عن جلود السباع ولا نعلم أحد قال عن أبي المليح عن أبيه. أبو داود لا تصحب الملائكة رفقة لا تصحب الملائكة لفرقتين رحمة رفقة فيها جلد نمر. لا تصحب الملائكة رفقة فيها جلد نمر. أبو داود كشتا ماذا كبرجين ونقض إسراف من دبيان. غير سعيد بن أبي عروبة به قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر عن شعبة يعني قسام توي ثقة العابد عن أبي المليح عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه على أول كتاب وما جاء في النبي صلى الله عليه وآله وسلم. وبه قال حدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا حبان بن هلال قال حدثنا همام قال حدثنا قتادة عن أنس رضي الله تعالى عنهم أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كان نعلاه لهما قبلان. هذا حديث حسن صحيح وفي الباب عن ابن عباس وابي هريرة رضي الله وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا أبو داود قال حدثنا همام عن قتادة قال قلت لأنس بن مالك رضي الله تعالى عنه كيف كان نعم رسول الله صلى الله عليه وسلم.
باب ما جاء في كراهية المشي عن الواحدة. وبه قال حدثنا قتيبة عن مالك قال وحدثنا الأنصاري قال حدثنا مالك قال حدثنا مالك بن عبد الله عن حاجة النبي هريرة رضي الله تعالى عنه رواه الترمذي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يمشي أحدكم في نعل واحدة لينعلهما يعني دوار وادي يا دوار وباسي نهي شفقت بعد التشريعين دا سبي خنخ كاري بعون نور د ضرورت د وجه په یو نه ما ویل باندې چې هغه یو دنه ما شومان وزیر نه تختولې یا بس کې په باب عن جابر مسلم کې وبه قال حدثنا اظهر بن مروان البصري قال اخبرنا حارث بن نبهان حارث بن نبهان متروك عن معمر عن عمار بن ابي عمار صدوق عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم ان ينتعل الرجل وهو قائم قدام شهادة شق فاطمه محمود هذا حديث ورواه عبيد الله بن عمرو هذا الحديث عن معمر عن قتادة عن سوق الحديث لا يسمع عن الحديث حارث بن ليس عنده بالحافظ ولا نعرف لحديث قتادة عن انس اصلا لكن ده ابن ماجه كده ابو هريره نشتها मैं असल तो पैदा कर ابن ماجه كده ابو هريره نشتها ورواته ثقات والبسيشة به قال حدثنا ابو جعفر السمناني وقال حدثنا محمد بن جعفر ثقة قال حدثنا عبيد الله بن عمرو سليمان بن عبد الله الاسدي انصاري صدوق عبيد الله بن عمر الاسدي فقيه ثقة جي ان رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى ان يتخذ الرجل وقال هذا حديث غريب. قال محمد بن اسماعيل ولا سليمان بن متفرد عن عمار بن ابي عمار عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه وجاء في الرقصة من نعل واحدة. وبه قال حدثنا القاسم بن دينار الكوفي قال حدثنا اسحاق بن منصور بن سلولي الكوفي قال ابن سفيان البجلي بجينا قبيلة صدوق ليس ابن ابي سليم دير شيخ ثقة عبد الرحمن بن قاسم ثقة جليل لا نقل كن قاسم ابن محمد ابن ابي بكر لي جودة فقهاء سبعود مدينة نتيجي. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت ربما مشى النبي صلى الله عليه وسلم في نعل هذا وقالت كيف يا ضرورة توجنا مسافة قريبة. وبه قال حدثنا عبد الملك قال حدثنا سفيان بن عبد الرحمن بن القاسم عن ابي عائشة رضي الله تعالى عنها وانها مشت بنعل واحدة وهذا صح هكذا روى سفيان بن عبد الرحمن بن القاسم لا ما جاء بأن يرد من يبدو إذا تعالى. وبه قال حدثنا الأنصاري قال حدثنا مالك قال حدثنا قتيبة بن مالك عن ابي الزناد عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا انتعل أحدكم فليبدأ باليمين وإذا نزع فليبدأ بالشمال وليكن اليمين أولها هذا حديث حسن صحيح ما جاء في تربيع الثاني. وبه قال حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا يحيى بن موسى بلخي ثقة سعيد بن محمد والله ثقافي دي ضعيف راوي دي ضعيف دي. ابو يحيى حماني ده غير شبه عبد الحميد بن عبد الرحمن عبد الحميد ابن عبد الرحمن ايش شبه بحكي شباب. قال حدثنا صالح بن حسان عن عائشة رضي الله تعالى عنها قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مدني مدروك جي إن أردت الحقوق بي فليكفك من الدنيا كذا الراكب وإياك ومجاك ومجاك ما صار ملازمة لإخوة خيبة واسكيد الهام ولا تستغني في ثوب حتى ترقي هذا حديث الأغنياء والسلام كينا أنك إسلام بارك كينا كينا استيدي شيء أو ظلمة كنا جامعة حتى ترقعيه شابت سمعت محمد يقول صالح بن حسان كم إنسان دنيا للتوجه نورته او کم انسان اغنیا او سره نه کینی ولی چې امي سره به ضرورت کینی دا وی غو طاقت لري کیږي. لا تمدن عينيك الى ما متعنا به زهرة الحياة الدنيا هغه توجه دې بیا پیدا کی او په کې څه صفات راغلي چې جامه ټوټي ورته واچوا نو دا زهد د دنیا نه به رحمتي شو سبب د قرب د رسول الله مبارک دی. وصالح بن ابي حسان الذي روى عنه ابن ابي ذئب ما له متروك دی منکر وما قال اياكم ومجالسه الاغنياء هو نحو ما روي عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه واله وسلم انه قال من راى بالخلق والرزق فخلق کې نه خشتلې کامل الخلقت دی روغ دی یا رزق کې زیات دی نو نظر ذکر من هو اصغر منه دا نه کمزوري ته په شکل کې او په دولت کې وګورا ممن هو چې تعالی فضیلت بچا
دا لایق ده الله یې ذری کتابه نقصان نه غني نعمت الله چې پتا بل تګوري بیا دا نعمت ته نه کوي لا دې تګوري نو نقصان به نه کوي شکر بادا کوي ويروى عن عمر بن عبد الله بن عمر قال دا نعمت الله بده کمزور ښکاري شي أكثر حق مني أراد أبدا خير من دابتي وثورا خير من ثمني وسحقت الفرق فقراء واصطلحت نن سبا دا خلک ولې په هغه مخته تماندارانو سره تعلق ساتي دا هغه تابع ته ګوري دا هغه کوټر ته باندې د خلاص جوړ هغه شوق پیدا کیږي چې غریب سره کېنه طمع واخلاصي ها قال حدثنا سفيان بن عبد عن ابي نجيح عن مجاهد عن ام هانئ رضي الله تعالى عنها وعنهم قال قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم يعني مكة وله أربع وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا ابراهيم بن نافع المكي عن ابي نجيح عن مجاهد عن ام هانئ رضي الله تعالى عنها قال قدم رسول الله صلى الله عليه واله وسلم مكة وله أربع بصائر هذا حديث حسن وعبد الله بن ابي نجيح المكي وابو نجيح اسمه يسار قال محمد بن اعرج المجاهد سماع من ام هانئ رضي الله تعالى عنها باب الرجل قال حدثنا حميد بن مسعود قال حدثنا محمد بن حفان عن ابي سعد وعبد الله بن بشر قال سمعت ابا كبشه الانصاري يا عمرو بن سعيد سوق سعيد بن عمر سوق عمرو بن سعيد والتوي صحابي دي قال جاء كانت كما اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فتحا واسعا دا ابو سعيد كذي كراغي بصري دا ضعيف راوي دي دوري بيراوي نظر وجه ابو حميد بن مسعود مسخري محمد بن حمران بصري صدوق فيه لين ابو سعيد بصري دي ضعيف دي هذا حديث منكر وعبد الله بن مسعود البصري وضعيف عند اهل الحديث لا اقول لحد سعيد وغيره فتحا يعني واسعه باب الربيع قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ابو الاحوص عن ابي اسحاق ابو اسحاق ذكر سبيعي ورد البخاري راويها رضي الله تعالى عنه وعنه قال اخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بعضله سعيد وقال هذا موضع لله او کہ انکار کے نولان دیکھا او کنور میں انکار کے جنوجت فنم فلا حق الانتظار في الكعبه بلکہ جدا کعبه نو اللہ نے ازار یا سلاوی دی وعید جہنم پر راغلی مصبر الازار باندې تیر شوی دی هذا حديث حسن صحيح رواه شعبة والثوري وعن ابي اسحاق باب النبي قال حدثنا قتيبة قال حدثنا محمد بن ربيعة عن ابي الحسن الاشعري ابو الحسن الاسقلاني مجهول الحال حافظ تقريب کی لکلی عن ابي جعفر ابن محمد ابن ركانة دي افلار دوار مجهول دي ابو جعفر ام حانا عن ابيه افلارنا نقل كي محمد ابن ركانة دي اغوي ان ركانة ابن عبد يزيد تبدور بعد الدرس بيه ركانة ابن عبد يزيد ابن هاشم ابن عبد مناف نبيجي بخبر ندا پالوا نو زبردست پمکا کې او دور پاک دی کته پیغمبر په پالا په پرځونه راځي پیغمبر ته طاقت دی چې پتا مولای خدای ته سب جنجال وره او پیغمبر پرځونه کوي کبډي پکای جنجال کې سړي باندې وکیر شي په پرځونه راشه کله راو پرځول پیغمبر بس نبی رسول الله مجبور شو چې دا یو لاس یو دی وکنه او دې کې ورکړه سانټیاغو چې نه وای یا مسلمان شو سارا پردولې کړې نبی رسول الله سره فسرا راو پردول نبی رسول الله نو قال ركانه سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ان فرق ما بيننا وبين المشركين العمائم على الثلاث غریب په ټوپه پټکې نه وې دا سي وای او موږ په ټوپه پټکې و نو هغه زمانہ کې دا اوس پتن دې استاد سے میں نوری سره مشابهت نه لري او کم ځای کافرانی نو باس اغینا بیا تشبیه نظر ساته هذا حديث غريب اسناد ليس بالقائم ماذا دوي كان ابو الحسن الاسقلاني ابن ركانة دا ټول ټوپه کې مجهول دي درې مجهول دي پکې جواب باب النبي قال حدثنا محمد بن حميد قال حدثنا زيد بن حبان وابو جميل عن عبد الله بن مسلم صدوق يهمه عن ابي رضي الله تعالى عنه وعنه قال جاء رجل الى النبي صلى الله عليه وسلم عليه خاتم من حديد فقال ما لي ارى عليك حلية اهل النار ده باستهزاء وقال ابو قالي نه دي
وتوضحيان به د اوسپنو په زنځیرونو تړلی. ثم جاءه عليه خاتم من صفر د پیتلو تانبې بمالي اجد من تريح الاسنان دغه اعلی بوتان به دې نه جوړ. ثم اتاه عليه خاتم من ذهب فقال ما لي ارى عليك حجة اهل الجنة قال من اي شيء اتخذه قال من ورق اسفل ذرنا ولا تتمه مثقال سلوني بماسيل سلوني منافقام جوړه. دې نه به سي استدلال کوي تاسو یاد دي کنه وی خطبه با د قوم دغه کالینا چې دا تانبې پیتلو د اوسپنې هلکه دې کې پسره درغله سره بیا ولې دا د سارو د پاره د خزر لپاره نه دي. ما فقهاو دا ټول لري دې د معنا کې خزر کې دا اوس په نه چي تقریبا نه بس کې د سرو سو په دوستي دا مجبوري ده اجولي شي هر قسمه دور پسې شه من حديد نو واستره د پاره وکنه يبنى بعض طيبة ومروزي باب ومن قال حدثنا ابن ابي عمر